Hey guys, welcome to Blue Pip Alpha. Hope you all doing well. The Forex series के पदे लेक्चर के उमगा कवर को डिमांड एंड सप्लाई چې ډیماند او سپلای څه ته وایي د ډیماند سپلای په فورکس مارکیټ کې څه رول دی او فاینانشل مارکیټونه د ډیماند سپلای باندې څنګه چلیږي او د دې په بیس تاسو انټرې څنګه مارکیټ ته ایگزیکیوټ کولی شئ. نو دې لپاره سم میجر پوینټس دي چې تاسو زده کې د سپلای او د ډیماند سره ریلیشنشپ دی یا ډیماند او سپلای په فاینانشل مارکیټ کې څه رول ادا کوي. نو په اړ یو فاینانشل مارکیټ کې کا فورکس مارکیټ ته کا کرپټو مارکیټ ته کا سٹاک ته باند ته او کا ار دبليو اي دا د ډیماند سپلای په ایکسچینج باندې چلیږي. کله چې دنیا کې لومبي نظام راغلی او بارټر اکانومي یا بارټر سیستم ډیر زره کال مخکې نو دام د ډیماند سپلای په ایکسچینج باندې چلیدو چې تاسو به ګولډ ورکو بدله کې به تاسو له 60 یا رایس یا نور به تاسو له سملو شو. دغه شانت دویم سیستم چې کله سنټرلایز سیستم دنیا ته انټر شو نو دام د ډیماند سپلای په ایکسچینج باندې چلیدو چې داغي اتھورټي یو بانک سره یا دین علاوه چې کوم دی گورنمنت یا ایجنسی سره و. دریم سیستم چې کله دنیا ته انټر شو ډي سنټرلایزیشن نو چې کې موږ سره بیټکوین دی ایتھریوم دی ایکس ار پی دا ال ټي سی دا دغه شانت هغه چې کوم دی هم د ډیماند سپلای په ایکسچینج باندې چلیږي. یعنی ډیماند سپلای له تبدیلیږي او سپلای چې کوم دی ډیماند ته تبدیلیږي. دغه شانت پرایسونه په بره باندې شوټ کوي او پرایسونه په ښکته باندې کریش کوي. نو ډومبي پوینټ خو چې دی ار یو فاینانشل مارکیټ د ډیماند سپلای په ایکسچینج باندې چلیږي. یعنی ډیماند په سپلای له تبدیلیږي او سپلای به ډیماند ته تبدیلیږي. که چېرته داسې نه و چې پرایس صرف سپلای ډیماند ته نه بدلیده او ډیماند سپلای ته نه بدلیدو نو آیا فاینانشل مارکیټونه به چلیدي شو کامیاب طریقې سره یا نه نشو به چلیدي؟ نو بالکل به نشو چلیدي. کوم سره فزیکل مارکیټونه دي فاینانشل او کوم سره آنلاین مارکیټونه دي څنګه چې ما تاسو سره نمونه منشن کړي فورکس کرپټو سٹاک باند نو دا موږ سره نشو چلیدي. د یو وجه دا ده چې په یو لیول باندې بایر نی بایر په یو لیول باندې یو سړی تاسو یو ځای کې باینګ کوي یعنی په دې لیول باندې تاسو ګولډ اغشته غواړئ هم په دې سیم لیول باندې دلته کې سیلر نی یعنی خرڅون کې نی نو تاسو په دا ګولډ اخلي د چانه. یعنی که تاسو باندې دا ګولډ سو خرڅی نه نو تاسو ګولډ نشي غشتي. دغه شانته په الټا کیس کې چې په یو لیول باندې یو سیلر نی چې په یو لیول باندې یو بایر نی موجود نو که تاسو ارسونه ګولډ سیل کوي یا ار یو شی تاسو سیل کوي ار یو تاسو سره اشیاء می هغه تاسو سیل کوي او په یو لیول باندې سیلر نی موجود یعنی اغشتون کې نی موجود نو تاسو به د خپل چې کوم تاسو دا کوم پروډکټ یا دا کوم پرایس یا دا کوم اشیاء چې تاسو سره دا به تاسو خرڅوي څنګه. نو یعنی په ار یو لیول باندې تاسو له یو بایر پکار دی یو سیلر پکار دی نو علاوه یو ټرانزیکشن چې کوم دی سکسسفلی ایگزیکیوټ کیږي او دغه شانته به یو فاینانشل مارکیټ چې کوم دی سسټین کوي او فاینانشل مارکیټ به رواني سکسسفلی طریقې سره پرایس به برمزي او ختمزي یعنی پرایس به زیګ زیګ موومېنټ کوي پراپر په بایر سیلر لا اپورچونټی ملاويږي. نو دا دویم پوینټ چې په ار یو لیول باندې موږ سره بایر موجود دی ځکه چې تاسو سره بایر نه نو تاسو به شي خرڅاوي بچا باندې دغه شانته تاسو ار یو لیول باندې سیلر پکار دی یعنی که تاسو یو شي خرڅاوي نو تاسو به هغه شي خرڅاوي بچا کچته یو سړی اغشتون کینی. دغه شانته دریم پوینټ دی موږ سره چې ار یو فاینانشل مارکیټ کې پراپر ار یو بایر او سیلر له د انټری کولو اپورچونټی ملاويږي. یعنی مارکیټ چې کم دی اپورچونټی ورکوي ایوري بایر ایوري سیلر لا چې هغه خپل ټریډونه فورکس مارکیټ ته ایگزیکیوټ کړي. دغه شانتي دریم پوینټ چې کم دی دا موږ سره دی چې کله موږ سره قیمتونه ډیر زیات ارزان شي یعنی پرایس چې کم دی دا یو لیول لیټ سپوز دا د ګولډ لم دا موږ سره دا ما یو ګراف تاسو سره جوړ کړ د دې ګولډ دلته کې دا موږ سره یورو سویس فرانک ته او دا موږ سره 0.93718 کې 18 کې پرایس دی او دا پرایس چې کم دی ډیر زیات کته شوی دی ډیر زیات لو شوی دی نو ارچا انټرست بل کیږي چې د دې لیول نه باینګ اوپن کی یعنی د دې لیول نه دی دا پرایس الریډي ډیر ارزان دی نو ارچا انټرست بل کیږي چې دلته کې باینګ کی واغ دخلی او چې کله پرایس برلل شي او پرایس موو کی برلل شي سپلای لیول یعنی مطلب دلته کې چې چا باینګ کړ دی دای دلته کې کافي پروفټ کیږي نو د دغه ته غواړي چې دغه ته د خپل ټریډ چې کم دی اگر دغه ته ایگزیکټ والی او دغه ته خپل پروفټ ټیکینګ کی پروفټ بوکینګ دیو کی نو چې کله پرایسونه ډیر زیات ارزان نو ار سړی غواړي چې د باینګ کی نو د دې په چکر کې یعنی ار سړی چې باینګ کوي نو هغه پرایس دونه برلل شي چې پرایس یو پریمیم لیول ته لړ شي او چې پرایس یو پریمیم لیول ته لړ شي نو هغه ځای چې کم دی نور ویننګ بایر نی چې پرایس لمزید مو پر کې او پرایس مزید په بر باندې لړ شي یعنی دون نه انسټیټیوشن یعنی ریټیل چې پرایس لمزید بر مو پر کې او نه په دې لیول باندې نور سیلران موجودي چې د باینګ یعنی تاسو چې کوم باینګ انټری اوپن کوي چې تاسو نه د باینګ انټری والی او پرایس مزید په بر باندې پوشو کې یعنی ریلیو کې ځکه چې دلته کې نور ویننګ بایر نه موجود یا دلته کې نور سیلران نه موجود چې تاسو نه د باینګ انټری واخلي نو چې کله باینګ انټری نه موجود او دلته کې چې چا په دې لیول باندې باینګ کړي نو ای غواړي چې د مارکیټ نه دی ایگزیکټ والی او مارکیټ نه د خپل پروفټ بوکینګ کی پروفټ ټیکینګ دی نو چې ای مارکیټ نه ایگزیکټ والی نو پرایس چې کوم دی اتوماتیکلی کریش چالو کی او په دې ایریا چې کمی الریډي بایرانی
سیلران نو په دې ځای دې ځای باندې بایران چې نو دلته کې د سیل اډرونه اوپن شي انسټیټیوشن او ریټیل د سیل انټری چې کوم دی اوپن کی او په دې ایریاز کې چې کوم دی په دې ایریاز کې بایران چې کوم دی هغه انټری واخلي او پرایس کریش کوي ډراپ کوي چې پرایس ډراپ لګي واپس هغه لیول راځي کوم لیول نه چې دا پرایس انکریز شي ډیماند راغلی د کوم لیول نه نو هغه ډیماند تراشي نو په دې لیول کې نو ویننګ سیلر یعنی دلته کې نو ویننګ سیلر موجود دي چې پرایس مزید پرایس لا ډراپ ورکړي چې پرایس لا ډراپ نشي ورکول نو پرایس مزید موو کوي اگین په بره باندې وجه دا ده چې په دې لیول باندې نور ویننګ سیلر نه دي موجود چې نور ویننګ سیلر نه دي موجود نو پرایس مزید کریش نشي کولی مزید ډراپ نشي کولی نو اگین به پرایس اوچتیږي یعنی پرایس چې مزید باینګ پوتنشل لپاره نور بایران پکار دي نور د بای انټری پکار دي الریډي پرایس دونه هټ کړي دونه پریمیم لیول رسیدلی چې په دې ایریاز کې نور بایر نه چې پرایس له نور موو ورکړي او نور چا سره پیسې نه چې د نور ټریډونه ایگزیکیوټ کی دغه شانته په دې لیول باندې دونه سیلر نور مزید نی ویننګ سیلر چې پرایس له مزید کریش ورکړي پرایس له مزید ډراپ ورکړي او په دې لیول باندې کم چې الریډي پرایس دونه ارزان شوی چې ډیماند په د خلکو انټرست په بلډ کیږي چې په دې ایریاز باندې خلک پرایس واخلي او برې خرڅ کړي نو خپل پروفټ بوکینګ کوي دغه شانته فورکس مارکیټ کې کار وکړي همون سره بل یو پوینټ دی چې ډیماند څه ته وایي نو ډیماند لاست باینګ بیفور سیلینګ ته وایي ډیماند چې کم دی اخیری چې کم لاست سیلینګ شوی اخیری سیلینګ مخکې د باینګ نه نو دې ته ډیماند وایي یعنی اوس تاسو ته چارت کې دا خیم چې لاست باینګ بیفور سیلینګ څه ته وایي یا هغه ایریاز چې پای کې سیلینګ ودرېدلی مخکې د باینګ نه چې کله سیلینګ ودرېږي په یو ځای کې سوینګ لو لګي نو دای نه بعد چې کم دی پرایس سوینګ هایز لګي سوینګ هایز ولې لګي سوینګ هایز ځکه لګي چې پرایس کې ډیماند راشي چې پرایس کې ډیماند راشي نو خلک ټول د باینګ انټری اوپن کی دغه شانته موږ سره سپلای څه ته وایي سپلای موږ سره وایي لاست باینګ بیفور سیلینګ یعنی اخیری چې کم لیول باندې باینګ شوی بیفور د سیلینګ نه لیټ سپوز دا به موږ یو اگزامپل کو دا موږ ازیوم کو چې په 0.93776 باندې یو سوینګ هایز دی یعنی دلته کې نور ویننګ بای رښت چې پرایس له مزید پوتنشل ورکړي د دې د وجه پرایس چې کم دی کریش کوي او دلته کې چې کم بایرانو انټری کړی دی ای پروفټ ټیکینګ کوي کم سیلران چې کم دی ای سیلران سیل انټری اوپن کوي ځکه چې بایرز ته مزید دغه ملو شي بایرز مزید دغه انټری واري او کته پرایس کریشو کې مزید دوباره د باینګ اغشتو لپاره مزید دوباره د مارکیټ کې کار کولو لپاره نو دغه شانتي چې کم دی پرایس سپلای زون چې کم دی هغه ایریا د چې لاست باینګ بیفور سیلینګ او ډیماند زون هغه ایریا د چې لاست سیلینګ بیفور باینګ دینه بعد چې کم دی کله چې ډیماند ته ریسپیکټ ملاويږي کله چې ډیماند ته پراپر ریسپیکټ ملاويږي تاسو وګورئ دا یو ایریا ده چې دلته ډیماند ته پراپر ریسپیکټ ملاويږي نو چې کم یو ډیماند ته پراپر ریسپیکټ ملاويږي نو ډیماند به ډیکریز کیږي ډیماند به کمیږي ځکه چې دلته کوم د باینګ انټری اوپن شي د انسټیټیوشن او د ریټیل په دې لیول هم د باینګ انټری اوپن شي د انسټیټیوشن او د ریټیل او په دې لیول باندې نو ډیماند چې کم دی یعنی پرایس کې چې کم ډیماند به ډیکریز کیږي ډیماند به کمیږي وجه دا ده چې الریډي هغه د باینګ هغه انټری چې کم دی هغه اوپن شوی دی نو پرایس ته برلر شي پریمیم لیول ته هغه دی نه کریش کوي دړام بکوي وجه څه د وجه دار چې الریډي پرایس کې نور ډیماند نشته ویننګ بایرز نشته دغه شته موږ سره په بل کیس کې چې سپلای کې کله چې موږ سره یو ویننګ سیلر نه یا کله موږ سره مسلسل سپلای راځي یعنی اشیاء چې کم دي اشیاء ډیریږي او غشتون کې کمیږي یعنی سيزونه چې کم دي کا ګولډ دي سلور دي پاوند دي یورو دا چې هغه موږ سره او موږ سره غشتون کې ني نو سپلای چې پراپر ار یو لیول لا ار یو سپلای زون ته ریسپیکټ ملاويږي یعنی ار یو سپلای زون نه سیلینګ کیږي نو پرایس کې به مزید سپلای چې کم ده سپلای به ختميږي سپلای به ډیکریز کیږي او ډیماند چې کم دی هغه به انکریز کیږي او نور خلک بغواړي د انټرست به بل کیږي چې دې په هغه ډیماندونو باندې انټری کوي وجه دا ده چې پرایس به الریډي کریش کړي پرایس وخت راغلی نو بایران بغواړي چې د دې لیولونو د موږ انټری وکړو او بر د خپل موږ پروفټ بوکینګ وکړو نو دا د ډیماند سپلای یو میجر شپږ پوینټ چې ډیماند سپلای کله چې ډیماند ته ریسپیکټ ملاويږي نو ار یو ډیماند ته ریسپیکټ ملاويږي نو ډیماند به ډیکریز کیږي ډیماند به کمیږي او سپلای به سیوا کیږي کله چې ار سپلای زون ته ریسپیکټ ملاويږي نو سپلای به ډیکریز کیږي او ډیماند به انکریز کیږي واپس به خلک د باینګ انټری کوي ځکه چې خلکو سره به اشیاء جمع کیږي او بایران بینی دغه شانته په بل کیس کې به خلکو سره بایران جمع کیږي او اشیاء بني نو دا موږ سره اگزامپل د ډیماند سپلای چې فاینانشل مارکیټ دغه چانته ډیماند سپلای په ایکسچینج باندې کار کوي اوس ډیماند سپلای چې کوم دی ډیماند سپلای اوس څو قسمه دي نو ډیماند سپلای موږ سره دوه قسمه دي یو موږ سره پیوټ کریټډ ډیماند سپلای دی یو موږ سره رینج کریټډ ډیماند سپلای دی دوم بیز د رینج کریټډ ډیماند سپلای اگزامپل تاسو ته ورکوم دا چې کوم دی دا موږ سره یو رینج دی کله چې مارکیټ په یو لیول باندې یو رینج وکړو دا رینج نه بعد موږ سره پراپر یو ریلی ولګي هغه ریلی ټو دی اپ ساید اگین راشي پرایس هغه ریلی لا چې کوم ځای نه ریلی لګول یعنی هغه ډیماند تراشي
پرفیکټ پرایس او هغه ډیماند کې ټیبو کې او اگین دا غن یو ایکستریم لیول او یو ډیر زیات های ریلی ولګي ریلی ځکه ولګي چې په دې ځکه الریډي ډیر زیات رینجینګ شوی او دا لیول چې کوم دی پرایس ډیر زیات سسټین کړي او په دې لیول باندې د انسټیټیوشن او د ریټیل د باینګ اډرونه هغه لیمیټونه پرایس پیک کی او مزید یو ریلی کوي. اوس موږ سره د پیوټ کریټډ سي ایگزامپل د پیوټ هغه پیوټ کریټډ ډیماند هغه ایریا د چې پای باندې پرایس یو دوه کېندل یو کېندل دوه کېندل درې کېندل کلوز کی د نه بعد اگین ریلی لګي د ریلی لګول نه بعد چې کله پرایس هغه ډیماند ته واپس دغه کوي نو کې دونه پوتنشل نه یعنی د ډیر زیات آی کې لیک پوتنشل چې پرایس لغون ته موو کوي وجه دار چې په دې ځکه کې دونه رینج نه دي شوی دونه د پرایس د لیول نه دي سسټین کړي چې دونه پرایس د لیول سسټین نه کړي دلته نور ویننګ بایر دونه نه چې پرایس له ډیر زیات پوتنشل ورکړي د وجه د یو پیوټ کریټډ ډیماند زون نه لګ ریلی راځي لګ زیات موو راځي او د یو رینج کریټډ نه ډیر راځي دغه شانتي سیم ایگزامپل موږ سره د سپلای هم دی تاسو ګورئ هغه رینج کریټډ سپلای زون هغه زون دی چې په هغه لیول باندې ډیر زیات رینج کریټ شوی مطلب ډیر زیات اډر بوک تیوري ده چې په کوم لیول باندې بایر سیلر ایکولی نو په هغه ځای باندې رینج کریټ کیږي تاسو ګورئ چې رینج د رینج نه بعد پرایس چې کوم دی ډراپ کوي په خطر راځي اگین پرایس چې کوم دی هغه لیول لزی کوم چې سپلای زون باندې رینج شوی هغه رینج کې ټیپ کوي او اگین ایکستریم او ډراپ راځي ډراپ ولې راځي ډراپ ځکه راځي چې پرایس دا لیول ډیر زیات سسټین کړی دی او دی لیول کې د انسټیټیوشن او د ریټیلو سیل انټری اوپن دي دغه شانته موږ سره ایگزامپل د یو پیوټ کریټډ سپلای زون دی چې کې پرایس یو کېندل دوه کېندل یا درو کېندل کلوز کې دی نه بعد پرایس چې کوم دی موو پوکي ټو دی ډاون سایډ شارپ موو پوکي ټو دی ډاون سایډ اگین پرایس کله هغه لیول له موو کوي هغه لیول لزی نو نه بعد موږ سره کم ریلی راځي د ډراپ راځي وجه دا ده چې هغه لیول کې دونه د انسټیټیوشن او د ریټیلو دغه ني لیکویډیټي ني دونه دغه پکې ني دونه پینډینګ اورډرز ني دینه بعد موږ سره یو بل دغه یو بل ټایپ تی چې موږ سره دغه هغه ټایپ تی موږ سره د فلپ زون یا د ایکویلیبریم دا په ډیماند سپلای کې چې کوم دی دا یو بل زون د کتاو سپورټ ریزिस्ټنټ کې تاسو اس ان ار لیول ټریډ کوي نو په ډیماند سپلای کې به تاسو فلپ زون ټریډ کوي کله چې پرایس کې ډیماند می او سپلای می یعنی په یو لیول باندې پرایس ډیماند انکریز کیږي او خلک باینګ کوي او دینه بعد پرایس دی یو لیول لا سپلای دی سپلای له راځي واپس پرایس چې کوم دی ډراپ کوي اگین ډیماند ته راغورځي اگین پرایس دی سپلای له سپلای نه بعد چې کوم دی اگین پرایس راځي ډیماند ته بیا سپلای ته نو دا یو زون دی چې په دې باندې یو رینج کریټ کیږي او د دې درمیان ولا چې کوم حصہ دا ایکویلیبریم دی یعنی دا د دې فلپ زون دی یعنی دلته پرایس چې کوم دی په دې ایریا چې کوم دی ډیماند سپلای ته او سپلای ډیماند ته سویچ کیږي او د دې درمیان دا ایریا چې کوم دی ته وی ایکویلیبریم او پرایس چې کوم دی برا موږ سره سپلای ریجیکټ کوي او د خطر نه ډیماند ولا واپس پوتنشل ور کوي باونس بیک کوي دا موږ سره دا درې ټایپ دی ډیماند سپلای اوس بل موږ سره یو پوینټ چې هاو ټو مارک ډیماند اند سپلای ډیماند سپلای ته څنګه مارکول شي نو ډیماند څه ته وي ډیماند وی لاست باینګ ته موږ وی چې لاست سیلینګ بیفور باینګ یعنی اخیری چې کوم موږ سره سیلینګ شوی دی د بیفور باینګ نه نو دا موږ سره ډیماند دی تاسو وګورئ دا اوس موږ سره ډیماند دی ډیماند څنګه دی دا موږ سره لاست دغه دا تاسو کنسیډر کې دا تاسو ازیوم کې چې دا موږ سره پرایس راغلی دی خطر راغلی دی او دی لیول باندې او دی لیول باندې لاست کینډل جوړه کړی دا او د لاست کینډل نه بعد پرایس پوتنشل کړی دی په بره باندې یو بولش کینډل کلوز کړي نو تاسو به ډیماند اخلي په یو بولش انګلپ کینډل باندې کله چې بولش انګلپ کینډل هغه کینډل چې د پریویس کینډل پراپر هغه موږ سره پرفیکټ کور کړی او هغه انګلپ کړی هغه خړلی نو چې بولش کینډل بولش انګل کینډل تاسو پرفیکټ وال نو دا موږ سره ډیماند زون کله چې پرایس لړ شي دینه مزید پوتنشل کې بر لړ شي او واپس په دې ډیماند زون ته راځي او دینه به اگین چې کوم دی تاسو ته ریلی درکې ټو دی اپ سایډ مطلب تاسو له ریلی درکې ټو دی اپ سایډ نو بولش انګل کینډل باندې به تاسو سپلای مارک کوي ډیماند مارک کوي او په یو بیرش انګل کینډل باندې تاسو دا څه کنسیډر کړئ چې پرایس شوټ کوي په بره باندې پرایس چې کله شوټ کوي په بره باندې لیټ سپوز دا موږ سره یو ایریا ده چې په دې ایریا باندې پرایس شوټ کوي بره او دا یو لیول جوړ کړي دی لیول نه بعد موږ سره پرایس کې نور ویننګ بایر موجود لري چې نور ویننګ بایر موجود نه نو پرایس به کریش کوي چې پرایس کریش کوي او کله پرایس یو لاست باینګ جوړ کړي بیفور سیلینګ نه نو دا بعد سیلینګ سٹارټ شي چې سیلینګ سٹارټ شي نو موږ سره بیرش انګل کینډل خامخا کریټ کیږي چې کله بیرش انګل کینډل کریټ شون دا موږ سره پرفیکټ یو سپلای زون نو دا به تاسو مارک دا پرفیکټ سپلای زون تاسو پر ریکټنګل باندې مارک کله چې پرایس د دین ریجیکشن کې خطر راشي او اگین پرایس دی سپلای ته ټیب کې تاسو دینه سیل انټری کولای شي ابب د زون خپل اسل پټ کول شي او کته چې کوم لیول دي مزید هغه کته چې کوم ډیماند زون دي هغه تاسو ایزلی ټارګټ کول شي نو دا سي طریقو موږ سره د ډیماند سپلای د مارکولو یعنی ډیماند سپلای به تاسو مارکوي په یو بولش انګل او په یو بیرش انګل کینډل باندې اوس هاو ټو ټریډ اټ په دې باندې موږ ټریډ څنګه کوو تاسو ګوره دا ما سره اگزامپل دی د یو ډیماند زون تاسو ګوره ما یو بولش انګل کینډل غشته د پرفیکټ پرایس کوم دی دا هغه لیول نه برته تاسو ګوره ډیماند کریټ کړي دا موږ سره
پیوټ کریټ ډیماند دی پرایس د نه تل دی اگین راغلی دی هغه ډیماند زون کې ټیپ کړ دی او پرایس اگین موږ سره موو کړی دی پرایس راغلی دی اگین هم هغه ډیماند زون باندې ټیپ کړ دی او اگین ریلی ټو دی اپ ساید ریلی ټو دی اپ ساید حواله دا اوس موږ سره تاسو ګوره دا اوس موږ سره اگزامپل دی سپلای زون تاسو ګوره پرفیکټ موږ سره دا یو بیرش انګل کینډل دا بیرش انګل کینډل پرفیکټ نه دا خو دا موږ سره پرفیکټ یو سپلای زون دی ځکه چې دا موږ سره لاست باینګ بیفور سیلینګ دی یعنی د دې سیلینګ د دې کریش نه مخکې دا موږ سره لاست باینګ دی پرایس خطه موو کړی دی پرایس دلته سسټین کړی د سسټین کول نه بعد واپس هغه سپلای زون کې ټیپ کړی د خطر راغلی اگین سپلای زون اگین خطر راغلی پرایس اگین سپلای زون اگین کریش ټو دی ډراپ ټو دی ډاون ساید تاسو ګوره دغه شانتي دا موږ سره اگزامپل دی ډیماند زون تاسو ګوره کدا تاسو تمار کوم دا موږ سره پرفیکټ یو ډیماند زون دی پرایس چې کوم دی سسټین کړی دی برا پرایس بر ناراضي کریش کوي ډیماند زون ته ډیماند زون نه بعد پرایس چې کوم دی موو کوي ټو دی اپ ساید وجه څه ده وجه دار چې ډیماند ته پرفیکټ دغه ملو شي پرفیکټ موږ ته ډیماند ته دغه ملو شي ریسپیکټ ملو شي دغه یو زون دی خو انټچبل دی تاسو ګور دا موږ سره دی ډیماند زون اگزامپل دی پرایس سسټین کوي بر اگین راځي ډیماند ته ډیماند نه بعد ریلی ټو دی اپ ساید دغه شانت دا موږ سره اگزامپل دی سپلای زون ځکه چې دا موږ سره لاست باینګ بیفور لاست باینګ دی بیفور سیلینګ تاسو ګور پرفیکټ هغه سپلای زون نه خطر راځي پرایس اگین پرایس ول ټیپ کوي اگین پرایس کریش کوي ټو دی ډاونورډ تاسو ګور دغه شانت دا موږ سره اگزامپل دی سپلای زون پرفیکټ موږ سره سپلای کریټ کیږي نه بعد پرایس خطر سسټین کوي بیا بر وته ټیپ کوي اگین پرایس کریش کوي ډراپ ټو دی ډاون ساید دغه شانت دا موږ سره اگزامپل دی سپلای زون دا موږ سره اگزامپل دی سپلای زون تاسو ګور پرایس سسټین کوي خطر اگین برزي او پرایس کریش کوي دغه شانت دا موږ سره اگزامپل دی سپلای زون لاست باینګ بیفور سیلینګ دی تاسو ګور پرایس اکیلزي او پرایس کم دی خطر موو کوي ټو دی ډاونورډ نو امید دي سونه پوینټس چې موږ کور کو په دې ویډیو کې د ډیماند سپلای لپاره چې ډیماند سپلای څنګه ګریډ کیږي فاینانشل مارکیټ کې ډیماند سپلای ورک څنګه کوي ډیماند سپلای به تاسو مارکوي څنګه ډیماند سپلای به تاسو ټریډ کوي څنګه او دا څنګه بیسیکلی ورک کوي دا ټول موږ کور کو دا ویډیو بس تاسو پر ویلیبل کې چې دا زموږ تاسو کنټینټ خو هی کې دا تاسو پر ویلیبل نو میک شور ټو لایک اینڈ سبسکرایب